السلام علیکم ګران مینوالو سلامونه می واخلی زیمه عبدالرزاق اگروال مخکینه پروگرام مونږ کړو د ابوبکر نوم یو دوه ټپی چاپ کړی ډیری مزداري به مې ابوبکر راغوسته دی ان شاء الله هغه به تاسو ته د غزل یو څو کړی وي منم چې تاسو خوندونه به ته واخلی وای زما به ته یادیږي یاره زما به ته یادیږي یار او که د جنت په منارو ولاړه یم نو ابوبکر دی ان شاء الله تاسو به ته مزه واخلی ابوبکر ورزق خان ولی پټی وارا ته ټول خیست کوي جانانا لولا ورازی جانانا لولا ورازی او لولا ورازی جانانا لولا ورازی د سکنی کال د ودانې غنم په پخی دور غلی زلی غنم وکلی زیاړې لشیشنې جانانا لولا ورازی جانانا لولا برازي او لولا برازي جانانا لولا برازي.